السلام علیکم بتاو سرا د هایډرو میټر پزیر سرا د بیټری چیک کول طریقہ خایم ویډیو پورا پورا وګورئ سبسکرایب کړئ لایک کړئ نو ته هم ورسوي په هایډرو میټر کې زموږ سره څو نشانات وی درې یو زموږ سره سور کلر دی شین کلر دی زړ کلر دی زړ کلر زموږ سره ښایي هغه مکمل تیزاب ښایي